د ایران او پاکستان پر پوله د یو شمیر هیوادوالو د مرګ ژوبلې د راپورونو په اړه اسلامي امارات یو هیئت ټاکلی و. تازه اسلامي امارات ویلي چې تر دې دمه د موضوع په اړه د رارسېدلو شواهدو په اساس ایران په خاوره کلاګان دره کې زموږ پر یو شمیر هیوادوالو چاودنې او ډزې شوې دي چې تر دې مهاله د دغې غمجنې پیښې د دوه تنو شهیدانو جسدونه او څلور دېرش تنه عین شهیدان چې ځینې یې په پیښه کې ټپیان شوي دي د هیئت له لورې راانتقال شوي دي او ځینې نور یې لا هم په ایران او پاکستان کې دي چې هیئت یې په موندلو او انتقالولو کې بوخت دی. بازار چې د تحقیقاتو او څېړنو ولې دومره وخت ونیوه او اوس باید د اسلامي امارات له دا ډول له دوو ګاونډیانو سره څه ډول سیاست غوره کړي او څه باید وکړي؟ سلام ستړي مشه، وخت په خیر. زه حمید لول ورځم په باس کې راسل ته په سټوډیو کې د سیاسي چارو شنون کې ډاکټر صاحب صادق حمید زوی ده او د سکایپ لاره سره د افغانستان واحد ملت یوالي بهر مشر ډاکټر صاحب محمد زلمی افغانیار په پل صاحب سره مل شوي دي. میلمنو ډیر ښه راغلاست، په خیر راغلی افغانیار صاحب. غواړم بحث هم له تاسو را پیل کړم. د ایران او پاکستان پر پوله د افغانانو وژل او د اسلامي امارات څېړنې، ولې د تحقیقاتو دومره وخت ونیولو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض حرمت خدمت شما و از این اکسرا میخوام داشته باشم به خدمت ملت افغانستان، هموطنان عزیز ما، شما در هر گوشه از جهان از دیگه هستن. امیدوارم سمورام و صحتمند باشن. امرای اعضای فامیلای محترم، از حادثه لحظت به خود که نشینان ما خانوادشان غم سیلاب نداریم. متاسفانه کشورهای همسایه افغانستان، حاکمان تهران و حاکمان لاهور همیشه از بحث مهاجرت سوء استفاده کردند. در 43 سال گذشته از بازوی توانای مهاجرین افغانستان کشورهای خود ساختند و در قبال هر مهاجر از که از نهادهای بین المللی پیسه دریافت کردند، اما افغانها را به خاک و خون کشیدند و هر از گاهی با مشکل مواجه ساختند. و این راپورهایی که در این اواخر از طریق شبکات مجازی و مطبوعات بین المللی نشر شد که گویا یک تعداد از افغانها مورد هدف تیراندازی قرار گرفته و متعاقبا حکومت سرپرست هم بر زو هیئت تعیین کرده و هیئت قرار شد که موضوع را بررسی بکنه، هنوز هم ما و شما منتظر هستیم که نتیجه پیام و برنامه که هیئت داشتن چی هست و دلایل کجا بوده و حاکمان ایران خاصتا وزارت داخله چی موضوع را رد کرده که گویا چنین نشده. اما در طول تاریخ که افغان ها مهاجر شدند در 43 سال گذشته به ایران، متاسفانه ایرانی ها هر از گاهی با افغان ها چین برنامه را دارند. اگر بحث موضوعات جنگ های نیابتی باشد، پای اولاد افغانستان به سوریه و یمن و عراق کشانده میشن و روسیه و یا بطل های دیگر میشن. اما وقتی که بحث ساختار سازی ها و مهاجرت مطرح بحث میشه، نابرابری ها را مدیریت میکنند. خیلی دام رتونه ویل چه ولی دی تحقیقات دومره وقت ونیولو؟ خب وقت مشخص از زمانی که از طرف وزارت امور خارجه افغانستان و وزارت داخله مشخص شده، اوها باید جواب باشند که چرا اینقدر وقت گرفته و نتیجه این صحبت ها چی بوده بر مردم افغانستان که منتظر هستند. آیا این موضوع بر محور حقایق هست یا که بر محور موضوعات که ایرانی ها میگن که چنین نیست؟ اما مشخص میشه که این موضوعات باید به شکل زودتر مورد بررسی قرار بگیره تا از آن عامه مدیریت شود. چرا که اگر این مدیریت نشود، ایجاد فاصله که این ملت و حاکمیت مطرح بحث میشه. ملت افغانستان حاکمیت خود را میخوان جابگو بسازن که آیا این واقعیت ها بر محور کدام موضوع در افغانستان هست و خاصت مهاجرین که هم به کمیت چند صد نفر مورد حمله قرار گرفته و چرا و چگونگیش حکومت افغانستان و ایران باید جابگو باشند. خیر، کله چې راپورونه خبرونه خپاره شول چې په ایران پر افغان کډوالو ایران برید کړی او تقریبا له 300 پورته افغان کډوال شهیدان کړي او وژل کړي، په ټوله کې ټپیان کړي دي، دا موضوعات خپاره شول، ایران هم رد کړل وای دا کړندونه تر سره کړی، دا جنایت دنیا تر سره کړی، خبر هم داسې پاتې شول. بور له خیره تحقیقاتو خبره شو، نن دغه څه رامنځته راغله. فکر کوي چې چیرته شي ول دا مسله چیرته راپورته شي وه؟ تقریبا له 300 پورته د افغان کډوالو وژل کېدل چیرته ول او کله ول څنګه ول؟ کار مردان روشنی و گرمی است، کار دونان حیله و بیشرمی هست. حاکمان تهران در طول 45 سال گذشته در قبال افغانستان برنامه های خصمانه داشتند. اگر ما امروز میگن که ما این را بررسی میکنیم و نیست، و مشخص است که برنامه های هست. تهران محیط زندگی ما است، اسلامقلعه خانه ما است. ما در محیط مرز قرار شدیم. نابرابری های اعمال شده در قبال مهاجران افغانستان ما همیشه با گوشت و پوست و استخوان لمس کردیم. اگر این موضوع را حاکمان تهران میگن که نیست، اما موضوعات دیگه که مطرح بحث است، افغان هایی که آتش زده میشن، افغان هایی که به کوره انداخته میشن، او بچه افغانی که به خاطر بیرق کشور ایران از بالای پل زیر موتر میفته و او توته توته میشه، او چطور بود؟ و او افغان هایی که سیلی میفرن او کجا بود؟ افغان هایی که ده ها هزار نفر تحت نام فاطمیون و زینبیون به هدایت خامنه ای به سوریه و
مسلمان عراق رفتن کشته شدن، او کجا بود؟ اما حکومت افغانستان بر محور عدم مداخله و حکومت محوری اقتصاد و همچنین امنیت مطرح بحث حکومتداری را داره، و اگر امروز او تحمل میکنند و چیزی را نمیگن او بس حکومت هست. اما ملت میخواهد روشنی پیدا شود که این مردمی که گویا در صفحات مجازی تصاویر و فیلم هایشان هست به کدام موضوعات هست، این حقایق باید روشن شود. بخیر باشین، دوباره برمیگردیم. همیزوی صاحب، کله چې راپورونه خبره شول چې په ایران کې تقریبا له 350 تاوان کډوالو باندې برید شوی په ټولیز ډول دوی وژل شوي دي. و اسلامي امارات هم وویل چې تحقیقات به کې څېړنې به کوي، بالاخره بیا به دوی دریځ غوره کوي د دوی پر وړاندې. کلاګان سیمه هغه سیمه ده چې د پاکستان او ایران ترمنځ پرته ده. ډېری وخت افغان کډوال دلته پر دوی باندې برید کېږي، کله د پاکستان لورې، کله هم د ایران له لورې. خیر، په هر صورت اسلامي امارات وایي څېړنې کړي دي، یوازې دوه شاهدان جسدونه موندلي دي، 43 تنه هغه کسان چې عین شاهدان پاتې شوي دي، او ځینې ټپیان هم د دوی را انتقال کړي او لا هم څېړنې به دوام کوي. ستاسو له نظره وخت یې ونیولو که ژر دغه تحقیقات وشوله؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لالزو صاحب، تاسو ته او د یک تلویزیون ټولو معززو کارکوونکو لیدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. لالزو صاحب، داسې ده که څه هم یعنی یو خو دغه سیمه دا د افغانستان د حدودو احاطاتو نه ای غړې وه، خود دې باوجود یعنی بعضی بی هغه شیان چې هغه د دولت یعنی د لاسرسۍ نه وتلي وي، نو هغه تابع ده چې لږ زمنګیره وي. او بیا بله دغه مسله چې یعنی په دې اول کې چې کم رقم دا وي نمود شوه، خصوصا دلته یعنی دغه منفي تبلیغات او بعضې خلک هن پرې ژړاوي شروع کړلې، نور چا څه کیسې شروع کړې، چا څه خبرې شروع کړلې که نه، یعنی دا منطقوي تبلیغاتي او سیاسي جنګونه هم په منطقه کې دغه هم روان دي. خو اسلامي امارت تر هغې پورې بیا هم په اول کې چې تر هغې پورې یعنی پوه شو چې دغه یو داسې منفي تبلیغات او لومه او یا بل څه غواړي چې د افغانستان او د همسایګانو د دوی سره په دوی په منځ کې دغه مشکلات او یا د ذهنونو ککړتیا او دغه شیان رامنځته کړي، نو په پوره هغه څه چې یعنی ایجابوي حکومتولي ښه حکومتولي ایجابوي اسلامي امارت همغسې برخورد وکړل، که څه هم یعنی اسلامي امارت ته الله د دا غم ورکړلی شولو چې الله غلام ده، الله د ایران نه څه وایي نه ورته څه شی دي او څه شی نه دي، خو حقیقت هغه در څرګند شولو. که څه هم یو افغان هم موږ ته د هر څه نه یعنی ستر غم هم ده او غټه خوشحالي هم ده، هر افغان موږ ته د قدر وړ ده. خو یو دغه کومه جغرافیه کومه سیمه چې دا دغه سیمه په خپله ځان سره ستر خطرات لري، یعنی دلته تقریبا د هیوادونو داسې مختلف هیوادونو چې هغې ترمنځ خصوصا د پاکستان او د ایران ترمنځ هم یعنی وخت او ناوخت موږ خب په دې باندې یعنی شهیدان کیدلی شو چې دوی خپل منځ کې هم کړکېچ او شخړې او دغه شیان سره تیر کړي دي. دلته ډېر ستر یعنی کوته طریقي هغه چې کړي ده هغه د کچکچیانو، یعنی هغه کچکچیانو چې یعنی دغه افغان د افغان او مظلومیت او د دوی د خوشباورۍ نه یعنی غلطه استفاده کوي او یا استفاده وکړي او دغسې لارو چارو باندې یعنی دوی ورسموي. خو بیا هم د ایران پالیسۍ او د افغانانو سره د مهاجرینو سره نه تنه په مرزونو کې بلکې په داخل د ښارونو کې موږ ګورو چې هغه په هیڅ نوع انساني او همسایداری او نړیوالو قوانینو په هیڅ قلب کې هم نه ځایږي، د هر قلب نه هغوی سر بسلی ده، یعنی هیڅ نوه لحاظ دوی لحاظ نه ده ساتلی د افغانانو سره. خو دغه مسله کې دا کې هم یعنی بیا هم موږ باید یعنی اوس هم دې ته وخت هم اړتیا شته او باید محتاط او ډیر زیرک مزل وکړو چې دا کار له چا له خوا شوی ده، ولې وشو، څنګه وشو، آیا ایران قصدي دغسې وکړل، په صحوه کې وشو، د پاکستان له خوا وشو، یعنی دغه باید دقیق معلوم شي. هغې نه بد که نه داسې وي چې وایي چې سپي دې غوږ یوړو ته غوږ ګورې نه په سپي پسې منډې وهي، نو بیا دلته شته چې له ډېرو کلونو را دې خوا دغه دوه ګاونډیانو پاکستان ایران نه له افغان کډوالو سره جبري چلند کړی، د دوی وژلې دي، په ناحق دوی ځورولې دي، او اوس موږ تا شاهدانو چې افغان کډوال هلته څه ژوند تېروي، کوم جبر لاندې دي دوی، دا څه شته؟ ښه تحقیقات وشول او بالاخره ایران یا پاکستان دا کار کړی و. اسلامي امارت باید د دغو دواړو هیوادونو پر وړاندې کوم مسیر او کوم سیاست باید غوره کړي؟ بیا ګورئ دلته داسې ده، یو خو دا چې تېروتنه یا تخطي او تعرض چې هر هیواد کوي او هیواد د خپل پالیسۍ مطابق د هغې سره یعنی مخې ته ځي. ټولو نول خو زه هغه افغانان چې په ایران کې دي، پاکستان کې دي، ولې دي، څه لپاره دي، تیشته کوچېږي،
د کار او فرصت نشتون لامل زیاتره دلته دغه 2 میلیونه چې دي د خوري خوري دا څوک دي دا انسانان نه دي دا دم فکر نه کوي چې روان د کمپنۍ ته تللی نه څوک وای روان نه روان دي چې غربي امپریالیزم هغه مغز ورته واشنګ کړی وي هغه نه ورته تللی پښتنم کړل دي خلکو تاسو چیر روانې څنګه یعنی مال تللې دي یعنی ته چې اوس یو مقاومت نه کوي په دلته کار نه کوي په تیار غواړي وي چلته بسری سپینې وینو ته ځان ته باندې جوړوي زه درته وایم چې د شل میلیونو چې دلته اوسېږي دا ماران دي خوري خوري دا ولې دلته اوسېږي ته چې د ځنه تخت بیا ځان افغان به شي یادوي چې په دې مشکل وخت کې د افغان ترڅنګ نه ودرېږي دغه دغه وچ از مکه تلم د وینه دغه زراعتي کوي نه او خلیط منډي ته وهي او بیا ته چې ورځال ته تاته کوم بچي کې هم د کار فرصت غوښتنه کې او زیاتره ځوانان تاسو نه ګوري دا انسان په خپل تجديدي منابع ده د انسان چې خپل عقل او خپل همت او مهنت او ننګ او غیرت دا چې په کار وچوي هغه بل ته کار ورکوي اغه بل ته کار ورکوي ته زه ته د پکتیا یو په کلی کې زما او تا کلی نه د څومره وخت نه خلک اوسېږي چیرته لاړل او کوم ځای ته لاړل د وچی روټي سره هم ډوډۍ و نه خوړله وخت تیر نه کړلو چې ته اوس بل چاته زه د حق ورکم چې والا چې شی نشته هغې ځای نه لاړو په غرونو کې څه شی و زما په خوز دښتو کې څه شی و یعنې باید زما د نیکونو غرجدونو نه همغه ساحه مې اباده نه کړم کې اوسېدمه نه یعنې دوی د کار او فرصت په لټه نه شي هلته لاړ نه شي ګوره کار او فرصت دلته دې پیدا کړي ایران ته چې شته ځي بار بار دا د افغان حیثیت او دغه د سوال لاندې راولي او زه هم ورته هغه ورکم چې هو والا کار نشته د ورد شي ورد شي بد کوي چې ورځي ولې ورځي دلته ولې کار نه کوي دلته دې ځانته د حال حلال روزي بلټه کې اوسېږي د په ایران کې زی په 100 روپۍ او کار ارزښت کار په 50 روپۍ کوي دلته په 500 چورته پیدا کیږي هغه نه کوي بیا هغه د بیا در تر اگر زما احمد زوی صاحب سلامات سه خو افغانیر صاحب ملامت یو وای دلته افغانان دی په کور د پات شي کا کار فرصت یو کنه وی حاصل وکړي بل اخر یو سره ځانته پیدا کړي گاونډیان ته نه ور درومې تر سو دوی د عزت لاندې نشي دغه گاونډیان چې تجربه هم شوی دی افغانان سره ظلمونه هم کړي عزت کړي هم دی باید پر خپل کور پات شي څوک ملامت دی څوک سلامت دی موضوع مهاجرت یک موضوع بین المللی است کشورهای ابرقدرت دنیا هم امروز به کشورهای دیگه مهاجر دارند ولی دا ساده سطح لگلوڑه ده تمام کسایی که مهاجرت میکنند به اساس از این هست که مردم بی غیرت یا بی همت باشند به اساس از این هست که بعضی مشکلات مطرح بس است اگر اقتصادی هست اگر موضوعات دیگه هست موضوع مهاجرت عام هست اساسی گپ ما شما این هست که چرا کشورهای همسایه فرامنطقوی از بحث مهاجرت و سوء استفاده سیاسی میکنند چرا از مهاجرین او استفاده ابزاری میکنند در طول 43 سال گذشته به میلیون ها نفر شهروندان افغانستان زمانی که پاکستان و ایران مهاجر شدند آیا این کشورها منفعت کسب کردن یا تو دکتر صاحب دکتر صاحب همه جو سبب ادا نه وکړه و ی خ دوی خو در سره کوي دوی بد نړیوالو نورمونو و اصول خلاف ټول قوانین به ماته افغان مهاجرین سره بناوړه چلن کوي تمه ورزه ته ولي ورزه ببینید در شرایط فعلی که افغانستان با مشکلات اقتصادی مواجه است در طبعا بلد افغانستان جمع کسی که رفتن اگر در پهلوی نارامی ذهنی بوده اما اکثر به خاطر کار کردن میره زمینه کار زمانی که در وطن مساعد باشه معادن افغانستان استخراج شوه شرکت ها ایجاد شوه فابریک ها ایجاد شوه طبعا افغان ها هم او غیرت 5000 ساله دارن نمیخوان که توهین شوه زمانی که اولادشان گشنه باشه نان برای خوردن نداشته باشن آیا با مو اصطلاح عامیانه با حلوا حلوا گفتن دهان شیرین میشه به من نشان بدین که مو زمینه کاری ده که مساعد بر 10000 نفر شده باشه کجا هست نه تنها امروز برگردین در گذشته که جمهوریت بود و 47 کشوری جا بود 2.3 دلار در افغانستان پیسه مصرف شد اما زمانی که خارجی ها رفتن امارات در حاکمیت آمد ما 19 میلیون فقیر داشتیم حالا 29 میلیون شده خب فقر در افغانستان موجود هست با وصف از اینکه شما ببینید پیسه تومان ایران 1 میلیون تومانش میشه 1000 افغانی خوب یادم است که 2 دهه قبل 1000 تومانش میشد 1,20,000 افغانی ما اما زمانی که موج مهاجر میره به خاطر از این میره که کار بکنه یا که به شکل گزارا به ترکیه است ترکیه به کشورهای دیگه خود برسانه حکومت فعلی افغانستان هم کوشش کرده که بر مردم افغانستان تامین امنیت را مطرح بحث داشته باشه نارامی ذهنی را مطرح بحث داشته باشه که او نروند اما زمینه کار مساعد کردن بی برمیگرده که افغانستان از انزوای اقتصاد سیاسی برآید زمینه کار در افغانستان بیشتر مساعد شود پروژه های ملی افغانستان که ارزش میلیاردها دلار بانک جهانی او را میامد پیسه میداد او پس مدیریت شود
امروز مردم اگر با فقر مواجه نباشد او هیچگاه نمیخواد که سیری پنجابی را بخوره یا سیری ایرانستانی را بخوره. افغان یار سباس هم به تدار از این خیاب پدیر بخن سرا کله چې کمپنی ته درو مې ډل ډل ځوانان روان دي دوی نه چ پختنه کې وې د کار او فرصت نشتون لامل د حلال روزي پیدا کول لپاره غونډې هودون تور درو مې مجبوري ولی هم جو سبا یادونه کوي چې دغه پات کسان چې دلته په هواد کې وسیږي دوی خیر لکومه کوي د کار او فرصت لکومه کوي دوی څه خوري څه څکي بل اخر د ژوند پر څه وړي مخ کې آیا وخت ده چې پر کور دا غونډې هودون تور ودرې مو بلته افغانستان هست. همیشه ما نقاط ضعف را ضعف گفتیم و نقاط قوت را قوت گفتیم. اگر کسایی که امروز در وطن ماندن هر کدام از این یک یا دو نفر از اعضای فامیلشان به شکل فیصدی به کشورهای منطقه و فرامنطقوی هستن که او به خاطر احاطه و باشه فامیل خود کار میکنن و به واسه پیسه روان میکنن. اگر قرار به این باشه که میلیونی ما مهاجرت بکنید اون زمانی بود که زمان روزها و افغانستان حمله کرد و زمانی که افغانستان جمهوریت رفت به امارات آمد به اساس همو موضوعات مطبوعاتی که مطرح بحث شد نارامی از آن همه مطرح بحث شد مردم بر آمدن و امروز اگر سیل مهاجرت هست شما ببینید 90% از این جوان ها هستن. این جوان ها زمانی که فرصت کار در افغانستان برشان مساعد باشه او هیچگاه تحمل سیری خوردن ایرانستانی و پنجابستانی را نداره، اما به خاطر از اینکه پدرش، مادرش، اولادش در آرامش باشن و لقمه نون پیدا بکنن که او زندگی بسر بکنن مجبور هستن که مهاجرت بکنن. پروژه هایی که در افغانستان در حال کار کردن هست و او هم کارگرها مصروف است. حکومت با مشکلات اقتصادی مواجه است. مسائل بین المللی مواجه است. تو کارهایی که ده ها هزار نفر به کار بکنن هنوز رونمایی نکرده. اگر پروژه تاپی اجرا شود، افغان ترانس اجرا شود و موضوعات دیگه طبعا به صدها هزار نفر دست به کار میشن که افغانستان را از بحران اقتصادی خلاص میکنه و ضرور نیست که افغان ها مهاجرت بکنن. در شرایط فعلی و گذشته هم مهاجرت هم بوده، خاص نبوده. بخیر باشین، در ادامه برنامه شما را میداشتیم. بخیر درون دون که لند دمال رو برتر گرد. به هم خرغلاس استری مشه میجو سپتا سول ونر سپ خبري واوري دل که زمينه د کار برابر وي کار فرصت وي خلک لمسته نه زي دغه کسان د زي او شمیر کسان چې کار لپاره زي وزل ته باید دا معلوم شي سلامات او ملامت باید پیدا شي ملت حکومت گاونډيان څوک ملامت دي څوک سلامت دي پر چا زور ده ګور لزو سپ دا سي دا مونږ وایو چې دغه مسایغان ته ګوري بار بار تاز مویل او دوی هیڅ نو اصول تاثر نه دي مراد کړی هیڅ نو احترام دستان نه کړو هیڅ نو اصول ته احترام هم نه کړو د دې باوجود بیا هم ته ورځي ته ګورې چلته تا ته ډوډۍ وای لیکي چې ډوډۍ م ورکوي افغانانو ته تعلیم کې مداخله وای افغانان هغه م ور سره کوي افغانانو سره دې باوجود بیا هم ته ورځي چلته بزې و ډوډۍ پیدا کما سو هم دا اوس چی شي غیرت ته غیرت نه دی تعریف غلط کړی دا غیرت دی ته نه وای ته تاریخ وروره په دې ټوله نړۍ کې د هر هیواد تاریخ پروت ده د زه چې ته چې په کوم وضعیت کې و د دې نه یو په لسه سخت وضعیت یې تیر کړی ده زه و ته اوس هم شکر ده بیا هم په داسې یو ځای کې یو غني هیواد ده د آسیا زړه ده د وسلو اتصال یعنی لږ عزم اشتکام دا خو باید وکړو مسؤلیت خو باید ادا کړو که نه خالي همداسې وي چې نه دې ته ډوډۍ نشته دغه ده وتښتېدلو که داسې خو واخو نو دا افغانستان کې خو وسړیا دغه سل کاله ولکه څه شی و خو هغه د پکتیا هم اباده ده جلال آباد کې هم خلک شته 40 میلیون افغانر سیدو سه شروع کرده و زیادتر کرونه چه اقتصاد و اقتصادی و اقتصادی و زیاد تیخه ده به هر که کسان داری خب ده کرونه غری لری و بلاخیر خب جوان مخکی بودی زه ویم چه در دیر غلط سوچ ده چه ازه داغ سوچ و یا داغ فکر تفکر خپل افغانانو تاور کم چه اغا خلق و وزیاد چه خده ده دین خده چه یو کسی پا خارج کشته ده زه باید وایم چې په دې فکر په دغه هغه زه خپل افغانانو ته نه ذهنیت سازي داسې وکړم چې دلته افغانستان کې دلته مونږ تاسو کولای شو چې یو څه جوړ کړو دلته چې زه او ته شته وو یو شی به رامنځته شي هغه که پروژه ده هغه که معدن ده هغه که هر شی ده زما او ستا په بدن به وشي زه او ته چې یعنې د اجتماعي کار وزارت ته ورشو بل ځای ته ورشو وی هڅوو د ده تر څنګ ودرېږو د دولت نیمګړتیا مشکلات وښیو په مشکلاتو کې چې کوم مسؤلیت مونږ ته راجع کېږي تر څنګ یې ودرېږو دغه مشکل به حل شي یعنې ته یو څه نتنګ از فري آف کاست هیڅ شی بې بایي نه دي
هیڅ شی به بین نه دي. دا ډوډۍ چې خوري دا غبم داسې نیموي او بیا به چغه کوي، بیا د تب له لحاظ نه دوه درځلې چې ته ماستیکیشن پروسس وکړې نو بیا یې نیمې دې ته نقص نه رسوي، که نه نه دې باندې بم زحمت باسي. دغه سوچ مه ورکوئ دې افغانانو ته، دا ذهنیت سازي مه ورکوئ چې تاسو حق ورکوئ ورته ورته وایه چې ورشه خو پاکستان ته لاړ شي، پاکستان کې بی عزته شي. ښه پاکستان مرده باد، آ مرده باد ایران، ایرانستان مرده باد، مرده باد. نو تکه نو کله اوس خو دې په وطن امنیت دا اقتصاد ته والله چې دغه خوږې اوبه چې د ته لرې داسې ځمکه چې ته لرې چې ستا میوه کیفیت په ټوله نړۍ کې ثانی نه لري، د دې باوجود د پخې بیرې لاندې مړې او هغه بیا ځان ته هغه بانه لټوي. دا بیره دی کله چې خرڅلو لپاره وړې ګاونډیانو سره دومره اړیکې ستا خړې پړې دي چې د لارې تګ اجازه نه درکوي او بالاخره په لارو کې همغه خوسا کېږي. نو دا اوس د کې ګاونډی ګرم د کته ګرمې اوس باز د سرخونه نه جوړوي، ته ولې جوس فابریکا نه جوړوي چې اوس ته دغه خپل ملت که حکومت ملت اوس ګوره دغه تجار دی او تجار په صفت زه چې اوس یو سرخونه یو د جوس فابریکا جوړ کړم اچ هلته په سړک کې خوسا کېږي خو راته او به کم جوس به ته جوړ کړم کنه دغه فکر دغه دې باندې کوم خو دلته خو کار داسې ورته روان دی ذهنیت څه ځي داسې ورته کېږي چې ال زه امریکې ته بس هغې ځای نه به میلیونر شي هغه پلانې مور او پلار چې ژوندي دي ځکه چې هغه یوز وایي چې دا هلته په اروپا کې ده کارونه را کوله پاغه غره کې چې خدای ساتنه په سمه مو خدای نه ساتي تا خو اوس داغه سي نه لکار دی وشي دلته یعنی ته چې فکر ذهنیت سزي دي داسي وي چې هغه دی لاړ دشي زکه لاړ شي اقتصادي مشکل دی خدای اقتصادي مشکل خو بدل ته تجار بو وه چيږي بل بو وه چيږي بیا به دی میونه خو ساکيږي بیا به ایران ته نه ځي بلا مصیبه نه دراوړي بل شي به نه کیږي عزت او حیثیت دغه به دی خوندي وي مونږ هم دغه غواړو چې ورته وایو خا ایران تا سره هیڅ اصول مخې ته نه وړي پاکستان نه وړي بل نه وړي خا اوس داسې خو مه کوه چې مجبورم ته مغرورم ته نو دا خو نه وي خا کورد از مدان برگرد ان شاء الله خی افغانیار صاحب با کورد نه یو وی وضعیت به خشی څوک لوګی نمری په هر صورت گاونډان سره باید دغه مسیر مونږ غوړه نه کړو نور ور ونه ګرځو ته کار او فرصت کله ته هم په خپل کور کې باید را وګرځو غي په هر صورت ولی کله چې لا گاونډان سره تحقیقات وشول دوی ظلمونه را برسیره شول هر څو شو اسلامي مرادات سره غوړه کړل ویل دل چې گاونډان شته او د ظلمونه کوي وس اسلامي امارات باید څه وکړي کوم مسیر ته غاړه کېږدي کوم سیاست باید غوره کړي دغو هیوادونو پر وړاندې تر څو هغه سیاست پر وړاندې دوی مخکې لاړ شي ببینید جناب شاهد بحث ما شما مرد افغانستان است بحث مهاجرت بحث امروز و بحث دیروز نیست بحث از این نیست که با آمدن امارات مردم مهاجر شدند 43 سال میشه که افغان ها مهاجر هستند به کشورهای منطقه و فرامنطقوی وقتی که ما میگیم کسایی هستن که فامیل خود حمایت اقتصادی میکنن وقتی که 6 میلیون مهاجر به پاکستان هست 4 میلیون به ایرانستان هست و اگر هر کدام از این که 10 نفر فامیل داشته باشن 5 نفر داشته باشن 2 نفر داشته باشن به میلیون ها نفر اکمال میکنن این ما نمیتونیم که بگن آفتاب را دو انگوش پنهان بکنیم که گویا چنین هست و چنین نیست واقعیت های عینی جامعه ما مطرح بحث هست اعضای کابینه حکومت سرپرست افغانستان هم قبول میکنن که بله وضعیت اقتصادی مردم ما خوب نیست نهادهای بین المللی هم صحبت میکنن اما ای که اوها چی برنامه دارن و از بحران مهاجرت سوء استفاده میکنن این برای ما مهم هست که حکومت فعلی افغانستان وزارت خارجه مکلفیت داره که همراه نهادهای بین المللی نهادهای حقوق بشری صحبت بکنه و موضوعات برازوها رونما بسازه و او برن از نزدیک ببینن این موضوعات هم کدام حد حقیقت داره و کدامش حقیقت نداره زمانی که از مبحث مهاجرت استفاده میشه در جنگ های نیابتی به کشورهای منطقه و فرامنطقوی برده میشن افغان ها اوج افغان ها مردم خوب هست اگر بحث این میشه که افغان ها میخوان کار بکنن افغان ها مردم بد هست افغان ها همین غیرت خدا را نگه در ایرانستان هستن در پنجابستان کار میکنن از بازوی توانای خود و حقوق معاش میگیرن و زندگی خود میچرخونن
اگر در افغانستان موضوعاتی که خلا موجود هست از بین بروه و کار زمینه مساعد شوه، معادن استخراج شوه، زمینه کار در فابریکات باشه، هیچ کس قبول نمیکنه که توهین شوه، تحقیر شوه، طبعا به وطن خود میآید، از پدر دور، از مادر دور، از فامیل دور، به خاطر چی؟ خب طبعا مشخص است که موضوعات اقتصادی مطرح بحث است و اگر فیصدی از به خاطر ارتقاء ظرفیت های علمی و فرهنگی باشه، حکومت سرپرست تلاش کرده و تلاش میکنه که نقاط ضعف را به نقاط قوت تبدیل بکنه، اما حکومت به خودی خود تنها موفق نمیشه، ملت هست که با حکومت میتونه این مدیریت بکنه. یو خبر از حالت مهاجری باید مدیریت بکنه، وضعیت افغان ها را سفارتنامه‌ای که موجود هست و بررسی بکنن که چرا بر افغان ها در کشورهای همسایه بالاشون ظلم صورت بگیره. دغه تاسو خبر په دوام سره د اسلامي امارات بهرنی چارو وزارت سیاسي مرسیال بشیر محمد عباس نه زه هم د ویل چې گاونډیان په ټوله کې ایران بیات کړو چې د افغانانو پر مټ آباد شوی ده او ایران باید له موږ څخه مننه وکړي. فکر کوي چې د مننې پر ځای کوم بل مسیر بل لار شته ده؟ بله طبعا که هست. وقتی که ما در افغانستان نابرابری ها را از بین ببریم، نقاط ضعف خود به نقاط قوت تبدیل بکنیم و بازوی توانای مردم به خود اطمینان داشته باشیم، اگر دیروز تفنگ بود امروز قلم است، در پهلوی قلم بیل و کلنگ را بگیریم و وطن خود را بسازیم و احساس بکنیم که از اسلام آباد تا بطرخم، از واخان بدخشان تا به امروز خانه ما هست. افغانستان 40 سال موضوعات قومی و سمتی و گروپی و مذهبی را دامن زدن، بر از ما سرکوش بگذارین، اما آرامش امنیتی را که آوردین، آرامش اقتصادی را هم به وطن بر بگردانین، تعهد و تخصص مسلکی را مطرح بحث داشته باشین، طبعا وطن ما ساخته میشه. افغانستان فقط به بازوی توانای خود افغانها ساخته میشه. ای به اساس پروژه سازی های فرامنطقوی نمیشه و هدف از تقابل های مهاجرتی تقابل با حکومت فعلی افغانستان است. ای که مهاجرین توهین میشن، ای که مهاجرین شهید میشن، ای که پای خود بالای گلوشون میمونه، اگر عسکر ایرانستانی هست، اگر عسکر پنجابستانی هست، به خاطر فشار آوردن بالای حکومت سرپرست هست که او تطمیع بکنه. برگردن در گذشته، از کابل پرواز میشد به تهران، شانه خامنه ای ماج میشد، از کابل پرواز میشد اوج مشرف پنجابی بغل میشد. خب به خاطر چی بود؟ به خاطر که در بدن حکومتداری افراد و اشخاص وابسته به خود را داشتن. امروز کو افراد زیر اثر خودشون در کشورشون هست و در افغانستان مدیریت کردن نمیتونن، تمام تقابل با فشار آوردن بالای مهاجرین مطرح بحث قرار میدن که مهاجرین به افغانستان بیاید. حکومت افغانستان که با مشکلات اقتصادی سیاسی مواجه هست، با تحریم های بین المللی مواجه است، وقتی که میلیون ها مهاجر دیگه بیاید، زمینه اسکانشون، اعاده و اباشهشون، خوراکشون چطور میشه؟ دوباره برمیگردم وانیار صاحب، دوباره برمیگردم. حاضر هست برای 1000 نفر برای 6 ماه نان بده، برای 3 ماه نان بده، یا حاضر است در کمپانی خود برای 500 نفر زمینه کار را مساعد بکنه؟ اگر حاضر است از این آدرس هم یاره بر مدار افغانستان صدا بلند بکنه بگه ما 500 نفر بس در اگر زبان یار صاحب جای میکنه که 500 تا جوان را، جوانای لیسانس را ما برش روان کنیم به دفترش لیسانس، از لیسانس هم پایتر نه، قبول کن خبر زبان بکنیم. وقتی که صحبت میکنین، صحبت ها بر مبنای واقعیت های عینی جامعه باشه. شاید بحث ما شما مرد افغانستان است. بله وطن خود ما باید بسازین و تا ما نسازیم وطن ساخته نمیشه. همین جوی صاحب، ولی ایران و پاکستان د خپل سیاستونو مسیر تروان کډوالو را ګرځولې ده او هر کشاله چې د سیاست د هیوادونو د حکومتونو ترمنځ راځي، به یوازې افغان کډوال په نخه کوي او دا بهانه کوي سرته رسوي. ګور ستا راځي جیوپولیټیک راځي ده، ته د آسیا زړه یې، صحیح، ته باید د خپلې جغرافیې نه ډېر امتیاز واخلې، خو په هغه صورت کې چې دا حکمت او دا هنر دې زده وي. که نه دې وي زده، بیا به درد سر وي درته، همدغسې د خوږ ګوته به وي بیا درته، هر څوک به لاس وراچوي. یعنی اشاره وشوه مخکې چې د مهاجرینو نه د ابزار او د فشار په توګه استفاده کیږي. ښه، کله چې د فشار او د ابزار په توګه استفاده کیږي، او زه د یو افغان په صفت دا منم هم او پوهیږم هم په دې باندې، دې باوجود بیا هم یعنی ځان ابزار او فشار ته ورکوم یا جوړوم، نو زه ګټه ډېره کوم که تاوان کوم. زه خپل هویت ته، زه خپل ملت ته، زه خپل وطن ته ګټه کوم که تاوان کوم. زموږ بحث په دې باندې راڅرخي. یعنی تاسو ګورئ چې نن د افغانستان سره تقبلات، قصدي تقبلات، یعنی د هر اصول او قلب نه وتلي تقبلات دا مخې ته روان دي، منافقتونه او مخالفتونه مخې ته روان دي، او د دې باوجود زه بیا هم یعنی د فشار لپاره یعنی یو ابزار ځان جوړ کړم، دا کومه ګټه کوم؟ دا کوم ننګ ده؟ دا کوم علمیت ده؟
کوری ته په یګم په دې باندې چې ته ایران کې ته په پاکستان کې عزتمن نه یې په خېټه موړ نه یې سلو مشکلاتو سره مخامخې ای د دې باوجود هم د وطن سختي نه قبل وي یغې ځای ته ځان ورکوي خو دا خو خبره نه ده زه نه وایم چې ایران ښه کوي پاکستان ښه کوي بد کوي راغله خبره دا زه به یو شی درته وښیم یو مثال درته ښیم انډیا ته لاړ شه هندوستان ته هلته ته ډېر اطرافو ځایونو ته چې ورشي دولت به سل هندي کلدارې به مرسته نه وي ورسره کړي خو په داسې یو بسمکور اغیزه یعنې یا به همداسې هغه کې به وي هغلته به یې وړي کې ماشینګۍ به یې لګولی وي یا به چاکلیټ جوړوي یا به پپړ جوړوي یا به یو شی جوړوي یا به بل شی جوړوي ته راشه زه تا چې زه در سره محاسبه کوم چې تا پپړو چاکلیټو باندې څومره پیسې ورکوي افغانستانه مظلوم افغانستانه بیچاره افغانستانه خالی په چاکلیټو پپړو دي څومره پیسې دي په آیس کریمو دي څومره پیسې تللې نو ځان ته وایي چې نه موږ اقتصادي مشکلات لرو هغه موږ مشکلات لرو پنجاب ته لاړ شه پنجاب کې داسې یعنې د سیالکوټ په دغه سهو ته لاړ شه وړې وړې کوټې داسې یو کوټه وي هغه باندې پاسه بله جوړه کړې وي لاندې تکاو کې بیا اتمان یو وړکی ماشین لګولی وي دغه فکر افغان ولې نه خپلوي د شیخ محمد عباس نزی خبر ما اورېدلې وي وایي ایران افغان دوانو پر مټ آباد شوی خا هغه آبادی کې ولې خپل وطن به آباد نه کړو خو خبر هم خو مونږ خو دغه ټکیم جوړوي کنه دغه مو هم دې ته دردی ګون دې ته زوري ګو کنه چې عرب دې آباد کړل خپل وطن نشه آبادوي پاکستان دې آباد کړو ایران دې آباد کړو بل ځای آبادوي د خپل هغه ته مغه نه پیګو چې وس دا ولې دا یعنی دغه وس دغه شعور به زمون کله را بیداریږي یعنی فکر کوي چې حکومتونه ملامت دي کړه ګوره د حکومتونه د چا د ملت د ارادې نه راوځي حکومتونه چې ملت ملت وي هر حکومت یعنې هغه د ده نه زیږیدلی تولید شوی د ده ارادې ترسیموي هغې ترجمانی کوي هغې سره مطابق مخې ته ځي دا چې په ملت اراده کې یعنې په شعور کې غښتلتیا وي همت وي په دې حرکت وي د پرمختګ لپاره پلان وي دولت حکومت به مجبور مکلف وي چې هماغه اراده به دی تعقیبوي دا واقعیتونه دي تا که اوس واقعیتونو نه سترګې پټوو وایو چې نه هغه ښه ده او دا داسې ته خو ځان وشه د مظلومیت بس د نورو زه وایم چې د مظلومیت ټکې نه تیر شي دا مظلوم مظلومی چا والا قدر باندې رحم کړی و نه مو په دا مظلومیت کومې ګټې راوړلې بس د نورو شاهکاري وښیه همت وښیه جرات مشکل حل کولو یوازینۍ ستره لار د هغې سره مقاومت کول دي تر څو پورې چې دغه مقاومت کول خپل هنر کې اضافه نه کړو ښې ورځې ته ولاکه ورشو بری ورځې ته ولاکه ورشو اوس ما درته ویل چې ورور خپل ځان ته اوس باندې لټو خو اوس دغه نه ګیلې کوو چې الله میوه مې هلته خوسا شوه خو میوه به دې بار بار خوسا کیږي تر اوسه پورې یعنې دا یو ځل که خوسا شوي وم هغه مې ګرم ګڼلو خو بار بار چې خوسا کیږي والله چې یعنې څه وي چې په مګوي باندې یو ځل ورو غورځي مګوای ګرم دوه ځلې مګوای ګرم دریم ځلې دې ورمیږم پرې مات شوه شه بس ته نوره نوره ته یې کله نه کله وخیارېږي کله به زده کوي مړی بي ساترې مشکلات هر څه شه در باندې تیر شول بیا ته خو خیر یې نه ډیر زیات مننه کور دی ودان درنو لیدونکو لاندې د ملرو بیر تر راګرځو بیا هم خرغلاس استریم شای افغانیر صاحب د ایران او پاکستان سنځلا افغانستان خلکو ول سره او کله حکومتونو سره څه فکر کوي چې د حکومتونو د ریز د دوی پر وړاندې هغه پریکړې تر سره کیږي فکر کوي دغه پریکړې د لامل شوی تر څو افغان کډوال د زیات لاندې راشي وړاندې هم یو شرط تاسو ورسره درلودله او طبعا چې زمونږ کې حاکمیت ها در قبال مهاجرین برنامه مهاجر ستیزی داشته باشند مردمشان هم عقده گشایی میکنن زمانی که بتر و برنامه پالیسی حاکمیت بر مبنای فشار آوردن بالای مهاجرین به هدف رسیدن به اهداف و اغراض سیاسی استخباراتی باشه مردم هم از او پیروی میکنن ما گفتیم که در طول 43 سال گذشته بر تمام حاکمیت های افغانستان تا همین لحظه کشورهای همسایه و فرامنطقوی بحران مهاجرت را یک زخم را احساس کردند و هر لحظه او را کاویدند به خاطر از اینکه برنامه هایشان اعمال شود و اگر نه مهاجر که امروز در کشورها هست 40 سال میشه کجا زندگی میکنه 3 سال نمیشه اما 3 سال قبل هم که جمهوریت بود هر از گاهی مشکلات ارضی و مرزی میشد باز بحران مهاجرت مطرح بحث میشد و امروز هم اگر کشورها با ما در تقابل هست در تقابل ها عدم تعریف منافع مطرح بحث است
او تعریف منافع سیاسی خود در حکومتداری در افغانستان ندارند. با فشار آوردن بالای مهاجرین و مجاب کردن حکومت به جواب دادن با او و یا اکتیف کردن از آن عامه علیه حکومت که گویا حکومت در قبال بحران مهاجرت سکوت میکنه میخوان ایجاد فاصله ها را مثلا این بحث قرار بدن که از این ایجاد فاصله ها او نفع ببرند. حکومت فعلی افغانستان تمام موضوعات را خوب تجزیه و تحلیل میکنه. اگر امروز از ارگان‌های کشف استخباراتی یا امنیت امنیتی وزارت امور داخله و شمول وزارت خارجه هیئت تعیین شده که موضوع را بررسی بکنند، خطبا او میخوان دقیق بررسی بکنند تا گزارش که ارائه بکنند در گزارش موضوعات مطرح بحث باشه. اگر این چند صد مهاجر حاکمان تهران میگن ما این کار انجام ندادین، برگردین بیشتر از یک دهه قبل در پاسگاه سفید سنگ زمانی که مهاجرین کمپ را و دروازش را کندن به صدها مهاجر را و با هلیکوپتر را با موضوع با کلاشنکوف و پیکا او وقت کشته بودن که نهادهای بین المللی همون وقت هم اکتیف شده بود. اگر امروز افغان ها زمانی که در مرز ها کشته میشه، زمانی که بیش از 10,000 نفر تحت نام زینبیون فاطمیون به سوریه و یمن کشته شد، به عراق کشته شد و امروز همون مهاجر همون پدرش در قم و در بم و در کرمان شهرک های صنعتی در پهلویشان شهرک های رهایشی مکتبشان مفت و انتون مفت و بیمه هم هستن، او هم مهاجر هست. اما مهاجر دیگه کالای جان بشه هم برش نمیمونی او را ردم از میکنیم. دو واضح دیگه این نقطه بیتایی ها دو جانبه شد. فقط هدف چی هست؟ اعمال برنامه ها تحت نام مهاجرت هست. افغانر صاحب دا واضح دی چې ګاونډیان څه کوي او څه غواړي د سیاست وګڼو که مهاجرینو بهانې وښیو په ټوله کې دا واضح دی افغانانو ته بس هم دا راځي چې دلته باید څه وکړو، اسلامي امارات باید څه وکړي، خیا وشول تیر وشول او د نن او د سبا لپاره باید کار وشي، نن او سبا څه پلان باید ولرو موږ په لاس کې تر څو دغه افغان کډوال چې هلته دی بیرته راستانه هم شي په عزت سره او دلته کوم پاتې شي افغانان چې دغوی ته هم کار فرصت برابر شي، حکومت تر کوم پورې مسؤول ده او په دغه برخه کې دوی باید څه وکړي؟ حکومت بالکل مکلفیت داره در قبال تمام ملت افغانستان و مهاجرین مسئول هست. امروز باید در کابینه حکومت افغانستان این موضوع مطرح بحث باشه. شما ببینید که پارسال زمانی که پنجابستانی ها افغان ها را کشیدن، حتی وزیر اوزاد مهاجرین برای یک ماه به مرز رفته بود خودش آشپزی میکرد. مردم افغانستان وسایل خانه خود بر مهاجرین آوردن که اتحاد و اتفاق نشان بدن. اینجا وزارت کار امور اجتماعی افغانستان، فواید عامه، وزارت زراعت، وزارت تجارت، وزارت اقتصاد یا مکلفیت دارن که پروژه ها را ایجاد بکنن، شرک ها را ایجاد بکنن که در شرک ها مهاجرینی که به افغانستان برمیگردن زندگی آرام داشته باشن و کسایی که بخش زراعت هم میفهمن در کمال خوشنفر به صدها هزار جریب زمین هست، همه افغان هایی که تعهد و تخصص مذهبی دارن به اونجا جای به جای بسازن که خود ما و استخراج معادن افغانستان زمینه مساعد شود، در خارجی هایی که این جمعیت در افغانستان سرمایه گذاری میکنن افغان ها معرفی شوند تا به زمینه کار مساعد شود. وقتی که کار مهاجر شود محال کسی از شوق و علاقمندی به کشورهای دیگه نمیره به خاطر نابرابری ها و خاصه اقتصادی رو سفر میکنن. بخیر باشین، سلامت حسین با بیا ترګرځم ان شاء الله. همزو سپاس هم رټلو وو خا گاونډانو پس نه ګرځو دوی څکه وی او څغواړي امغه دوی خپل کار ولې بوډان مشکل باس وکړلو چې باید خپل پر خپل مټو خپل ځان را جوړ کړل. تا اسلامي امارات ترڅنګ د ملت دغه نخبه ځوانان چلته پاتې یاره کار فرصت نشته، لکه تاسو اشاره یادونه وکړل چې یو غنی هیواد مده باید کار ورته وکړو، دغه کار لپاره باید حکومت څه وکړي؟ ګوره، حکومت قلب را جوړول، فرمیټ او پلیټ فارم جوړول دا د حکومت مسولیت، دا د دولت مسولیت ته دغه شان باید ولري. ګوره زه داسې دا تاسو ما سره راشئ، دغه سرای شهزاده ورته وایي دغه د پولي خدمات چې پکې ترسره کیږي دلته خالی بلاک شوي پیسې دغه راخلم، ته وګوره چې په زرهاو ځوانانو ته زه کار پرې برابروم، خو دوی یو نفر شل 25,000 ډالر به هلته بلاک کړي دي، هغه هم یا رسیږي یا نه رسیږي. دغه عام ملت دی بیچاره، مظلوم ملت دا څه شی چې نه لري کار هم نه لري روزګار هم نه لري، شل زره ډالر هلته هغه سراب سره ورته بله کړي دي، ورته چې ما اروپا ته بوزه، څوک ورته ما امریکا ته بوزه، کچ اکبر سره هغې سره کیسې جوړې کړي دي، چا د داخل نه چا د بیرون. د ملت توپیر باید وشکړلی حمیزوی صاحب، ملت کې هغه کسان چې دغه پیسې بلاک کړي دي، هغه کسان چې د نن شپې لپاره د خپلو کورنیو لپاره دومره څه نه لري، د سړکونو پر سر سهار راوځي تر ماښام ناهیلي کور ته ستنېږي، دغو فرق باید موږ وکړو. ملت فرق باید وکړو، اوس دغې فرق اول دا به لږ سخت شي ولکه پوهېږم د دغو کسانو فرق، هغه چې بانکو کې روپۍ لري دغه روپۍ بندې کړي دي، هغه کسان چې د کار په لټه دي دومره نه لري چې شپې کور ته یوڅه نیسي.
دا وقت دا سشته دا دلزوی صاحب چې زمونږ بعضی افغانان رښتیا هم د مظلومیت په انتها کې دي، یعنی څه نه لري. خو زما غږ په هغو افغانانو باندې ده چې هغه خلکو چې اوس دوی په زرهاو ډالر بل ځای کې بلاک کړي دي او یا په نورو هیوادونو کې مصرف کړي دي او یا د کار لپاره چولی دی، هغه که د خپل وطن ته راوړي د ده سره به هغه چې هغه سهارنۍ یا بیګنۍ نه لري د هغې لپاره به هم د کار زمینه مساعده شي. مونږ دې لپاره وایو، ما دا د دې لپاره ویلي چې دا پیسې چې هلته بلک شوي دي کار راووځي دلته یې په کار واچوم، خو یو 1500 کسانو ته کار پیدا کوم. نو کار خو داسې نه وي که نه چې تا ته به په کور کې به مایي درشي، خو همدې نه پیدا کیږي. ته 1000 روپۍ د هغه دې وکړلو ګورې یوه خربوزه ده، ته پوهېږې یوه خربوزه که ته یعنی رښتیا هم عقل ورسره وکاروې او تجارتي لحاظ باندې فکر ورته وکړې، دغه یوه خربوزه چې څومره یعنی په وطن کې خرڅېږي وطن کې که نه خرڅېږي یعنی تا باندې لارې بندېږي، دغه ډارې درسره وي وچی کې د یو په دوای قیمت لوړېږي د هغې بیا. یعنی ما در مخکې درته ویلي چې په پړو په اسکریمو په دې شیانو باندې مونږ بلا پیسې ورکوو، مونږ مظلوم بیچارهکله چې سوداګر یادېږي یا دغه شتمن کسان یادېږي، دې پر ځای ولې حکومت یاد نه شي؟ حکومت حکومت ته ګورې، حکومت د تقبلاتو سره مخامخ ده. حکومت هغه چې پخواني نظامیان وو هغوی لپاره ماشونه دغه دې وټکل ورکوي. حکومت سستی کوي، یعنی ډایرکټ ورته وایم بیا یم مې نه اوس ورته وایم چې یعنی اوس هم د دوی مزل سست ده، باید تیزی کې ګړندۍ کې وای کې، خو بیا هم امکانات ګورو. اوس ته خو که وایې ان که پین که اسمان رشین که روی غورځوه مظلومو بیچاره ته ور وړه هر سهار مظلومو بیچاره، یعنی ته ګورې دغه واقعیت ده. دغه د باندې د افغانان نه رانه خفه کېږي، همدا اوس راوباسه 10 بجې راوباسه دغلته، ته په دې سړک په سر ودره، ورته چې دا د مظلومانو سره غریبانو سره زه مرسته کوم. ته یې وګوره په هماغه کې چې کوم کوم کسان مخې ته درته راځي، تر څو پورې چې دغه شعور جوړ نکو، تر څو پورې چې لورونه و نکو، تر څو پورې چې د بل درد واقعي خپل درد و نه ګڼو، دغه شعور مو رابیدار نشي، نه مخې ته نشو تللی. خو دا د همدې ځای نه راجوړېږي چې هغې پیسې بله کړې دي، پیسې راوباسي په کار اچوي، تجار په کار ودرېږي، نو هغه مظلوم و بیچاره چې سهارنۍ او بیګنۍ نه لري هغه به ولې بیا همداسې بې ډوډۍ پاتې کېږي؟ خو دا خو زما او تا پورې اړه ده، ما او تا پورې مسؤلیت، ما او تا ته هم راځي ده. خو د تعصب سره څوک خپل مسؤلیت نه درکوو، ټول وایو چې هغه دې راته وکړي آبې وکړي، د دې مسؤلیت ده، د دې مسؤلیت ده. دا خو وروره د پردي، مونږ خوست کې یو متل ده چې پردیو منځغویلو ته زمنې مه کوه، چې وایي کې هم همدغسې وچ منځغویلي به در پاتې وي. دا واقعیت ده. زه وایم چې نوره دې هوښیار شو، نوره بسته خپل مشکلات په خپله حلوو، په منډو په تیښتو په سترګو پټولو په دې باندې نه کېږي که وم وکړلم کومه نتیجه نه لرله. نو اوس زه وایم چې یعنی یو کیسه ورته کومه، تر څو پورې چې دغه خاوره دا عزتمنده نه شي، سیاله نه شي، په خېټه مړه نه شي، ته که هر څومره هم لاړ شي د خدای میلیونو پیسې هم ولرې، خو بل هیواد کې د بل هیواد به پاسپورټ هم واخلي، خو بیا به هم برخورد تا سره د دې خاورې د دې ځای د دې مطابق کېږي. که دا ښه وه تا سره بلته ښه برخورد کېږي. ته وګوره کوم هیوادونه چې ماړه دي، هغه بل هیوادونو نورو هیوادونو ته چې لاړ شي د هغې سره برخورد څنګه وي؟ عربو ممالکو ته لاړ شي، هغې ته سور او شین پاسپورټ چې سور پاسپورټ وروباسي، د هغوی برخورد څنګه وي؟ خو چې د افغان یا د نورو داسې د ټیټو درېیمه کټګورۍ هیوادونو یا خصوصا دغه هیوادونو چې د خپلو مسؤلیتونو نه تښتي او ګټې دای په بل ځای کې د بل چاته یې رسوي، دغه خپل د ځان یعنې دغه د خدای به هم تا نه پوښتنه کوي چې ښه ښکلی انسان مې پیدا کړي، عقل مې درکړلو، اختیار مې درکړلو، ښه وطن مې درکړو، جغرافیه مې درکړله، دې باوجود چې تا ګټه هم نه اخیسته بیا هم ورتلی بل چا سره دې مزدوري کوله، نو اوس چه به وایو؟ ډاکټر صاحب، بحث راټولو، وروستی نظر مو د حل لارو په اړه اورو. اتحاد انسجام همدیگر پذیری ما را به سر منزل مقصود برساند. افغانستان خانه مشترک تمام افغان ها هست، همه ما با هم بتوانیم وطن خود را بسازیم و نقاط ضعف خود را به نقاط قوت تبدیل بکنیم و نقاط قوت را قوتتر بسازیم. در مدیریت منابع طبیعی، در مدیریت منابع اقتصادی خود معادن افغانستان، حکومت افغانستان باید یک برنامه و طرح داشته باشه بر سه سال آینده. وقتی که کشورها بالای مهاجرین فشار میارن، این روز افزون میشه. چرا که حکومت فعلی افغانستان اقتصاد محور، عدم مداخله در امور کشورها و امنیت را مطرح بحث قرار داده، اما کشورهای همسایه افغانستان برای ما آرامش را نمیخواهند. همین لحظه طرح و برنامه دارن که حکومت حاکم حکومت کابل شود، افراد اشخاص علیه حکومت کابل شود. پس وقتی ما آرامش را می داشته باشیم که افغان ها در خانه خود احساس آرامش، امنیت اقتصادی، روحی، روانی، ارتقای درفتای علمی و فرهنگی داشته باشند،
این برنامه ها باید مدیریت شود و افغان هایی که تعهد و تخصص مسلکی دارند با تمام فشارها امیدوار هستند به وطن برگردند، بیایند و وطن خود را بسازند و همون تخصص مسلکی خود در قبال و آبادی وطن خود خرج بکنند و نقاط ضعف انشاءالله که به نقاط قوت تبدیل میشه و افغانستان جایگاه خود پیدا میکنه. همون شکلی که در سه سال گذشته روز 1000 تا بود پشت دروازه خانه افغان ها مانده میشد، اما امروز از شمال تا به جنوب، از شهر تا به غرب شما با امنیت میرین، امنیت فیزیکی دارین، امنیت اقتصادی هم که برگرده، ارتقای ظرفیت های علمی هم که باشه، طبعا که افغانستان در نمای خوب میذاره باشه. بسیار زیاد تشکر، سلامت باشین. همیزوی سباس رو جلو رو سه نظر ما او رو حل لاره تکدلیشی حل لاره مشکل سر مقاومت کول دی اتحاد و اتفاق دا شوار نراتیریگو پا واقعیت که پا واقعیتونو بانی مزل کهو رشته لسنوی کهو دی یو بل دا غبز وایم چې زمونږ په ګټه وي، مسولیتونه به درکو، مسولیتونه که مخې ته یوسو، انشاءالله دومره سخته نه ده، دومره بده ورځه نه ده لکه څومره چې مونږ په ځان باندې تیاره کړې ده. دا مې مخکې هم ویلي چې په نورو هیوادونو زمونږ نه ډېرې سختۍ تېرې کړې دي. دغه شعار عملي بڼه یې عمل څوک باید وکړي، څوک یې سرته ورسوي؟ عمل ته د یو خبرنګار په صفت چې خپل مسولیت ادا کړي، ذهنیت سازي څنګه وکړي، زه د یو سیاسي شنونکي په صفت چې څنګه ذهنیت سازي وکړم، څه مې کمال دغه زمینه او دا مسیر باید ورته برابر وي که نه؟ یعنې مسیر برابر، دا مسیر څه شی وي؟ د مسیر نه که تعریف پیدا کړو، مسیر زه او ته پیدا کوو که نه؟ او زه او ته چې په تیښته باندې فکر شو، په تیښته مو ذهنیت سازي شي، نو مسیر به چی وي؟ او مسیر خو به خود بیا پنجابستان و ایرانستان ته ورپاتې وي که نه؟ حکومت د ملت د زده لکه د پلار حیثیت ورته لري. بلکل هماغه که څه یو مسیر ورته برابره کړي، لاره ورته برابره کړي، خنډونه له منځه بیسي. بېله شکه دولت یعنې حکومت دا د څه لپاره مسؤلیت یې همدغه ده، د دې لپاره مې راغوښتی ده، د دې لپاره دا یې شته ده، د دې لپاره دا یې وزیر ده چې دغه چارې اسانی کړي، قلب جوړ کړي، دغه یعنې وکم داسې ورته ګورې، دغه یعنې مستحقو ته استحقاق ورکول، یعنې د دې تثبیت او دا شیان د ده د لومړیتوب یعنی مسولیت ده چې دای باید یعنی دغه شیان درکړي، دا په ګوته کړي، وګوري خپلې زموږ ضعف نقطې، وګوري زموږ د ذخایرو، زموږ مدن ته خو موږ شخصي نه شو ورتلی. دا همدغه دولت ده چې دای به ورځي، دای به هغه کوي، دای به ماته غټ پانګوال راوړي یا به تخنیک راوړي، یعنی د هغې سره به زه اشتغال ځای پیدا کوم. هغه پر خپل ځای خپل مسولیتونه لري، زموږ نه ډېر مسولیتونه لري. خو حکومت هله حکومت کیدای شي چې ملت خپل مسولیتونه درکړي، ادا کړي. له دواړو مېلمنو څخه مننه، کور مادان چې باس کې مو ګډون وکړلو. درنو لیدونکو، له تاسو هم مننه. باس پر همدې ځای پای ته رسوو. تر بیا ښې چاره.